سلامونه احترامات د اریانا نړیوال راډیو تلویزیون ټولو کارکونکو اوریدونکو ته شیرزاد صاحب تاسو ته په دې اړه چې روغ جوړ اوسئ زام سی پتلا عالمی مد لغمان ولایت څخه پیغام پرېږدم ډېر خوښه خوشحاله یم چې تاسو موږ ته دا د آسیا جام لوبې ژوندۍ بڼه خپروئ او ډېر منندوی یو د اریانا تلویزیون ټولو کارکونکو اوریدونکو ته سلام یو خاص سلام ایمل شیرزاد ته بسم الله الرحمن الرحيم دارنا تلویزیون یو جهان مننه چې موږ ته د ایشیا کپ لوبې په ژوندۍ برخه نشروي او تاسو د افغانستان ټیم په دعاګانو کې ساتئ چې سریلنکا نه په ښه انګریډ باندې لوبه وګټي چې مونته چانس پیدا شي یو جهان مننه شهزاد سلامونه شهزاد صاحب جوړه ست خیره خیرت دی دیوان نړۍ منندار نه تلویزیون چې مشته د اسیا کپ د پښوندۍ او ژوندۍ باندې نشري مننه د نه تلویزیون زنده باد دریا نه تلویزیون شهزاد تا ته د ستا کار کوونکو ته ټولو ته سلام مونږه خپل شوق او په زوګ باندې ستاسو اریانا تلویزیون شبکه ګورو رات ستاسو یو جهان مننه چمنګ ته دا نړیوال اسیا جام مونږ ته خبروي یو جهان مننه وروره مونږ په ایران کې ستاسو دغه ګور وروره سلام سلام په تلویزیون اریانا او تشکر مې کوم از دې کې چې ما اسیا کپ نشر مې کوي او تشکر زیات مې کوم از آقای شهزاد و خواهش مې ای است کې همیشه همو تو رویدات های کرکټ فوتبال یا را نشر کنین بسیار تشکر مې کوم از تان زنده باد افغانستان زنده باد تیم ملی کرکټ و همچنان تیم ملی فوتبال کشور امونه در اریانا تلویزیون ټولو کارکونکو لیدونکو ته وایم خدای دې کې شروغ جوړ بوي خدای دې وکړي افغانستان د سریلانکا په وړاندې ښه لوبه وکړي او افغانستان لوبه وګټي موږ دعا ورته کوو بنګلادیش په وړاندې خو هېڅ لوبه ونه کړه خو بیا هم کرکټ د چانس پیدا کړې راځي خو د موږ دا هیله له کرکټ بورډ څخه ده چې حقدارو لوبغاړو ته د جای کې ورکړي د بل په جای د سترګې نه پټوي حقدارو لوبغاړي دې راولي موږ سره دا سپین ږیری کاکا د ولایت پاکستان په وړاندې لوبې وي هم ده به تحلیلي ورته وکړه هغه یې وبایللې خیر ده پرون خو ډېرې کمزورې ټیم سره مخامخ افغانستان سم خدای پرون نیم تعدیلی ورته کړی وه لوبه یې وبایلله خدای تر سهاره ټکی خوب ونه کړ نو دا لوبه د چانس کې چانس ته پوه شي کله افغانستان ګټي کله هغه خدای دې وکړي سریلانکا څخه یې وګټي نور ښه وخت درته غواړم سلامونه نیکې دي احترامات شهزاد صاحب ستاسو ته ستاسو د اریانا تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو ته ابراهیم جان انتظار یم له خوست ولایت څخه موږ د اریانا تلویزیون څخه ډېره زیاته مننه کوو چې موږ ته د آسیا جام سیالۍ ډېرې په ژوندۍ او کنی بڼه خپروي اریانا تلویزیون لا ده بریا په هیله اریانا تلویزیون زنده باد زنده باد افغانستان زنده باد افغانستان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ نصرت الله فضلی ام له خوست ولایت څخه مننه کوم لاریانا تلویزیون څخه چې مونږ ته د شاکت لوبي په ژوندۍ بڼه خبروي او په لوړه کوالټي خبروي او له شیرزاد صاحب څخه مننه چې په کرکټ کو میلمانه را دعوتوي او په کرکټ باندې را تخکل او خایسته تبصری کوي ژوندۍ دی لاریانا تلویزیون او د افغانستان دی بریا او کوي سلام علیکم شهزاد صاحب موږ لاریانا تلویزیون چې ډیر خوشاله یو چې دا لوبې موږ ته په ژوندۍ بڼه خپروي او دغه لوبې موږ په ایران کې ګورو د بریا په هیله سلامونه نیکې له احترامات د اریانا تلویزیون لیدونکو ته او تاسو ته او ستاسو میلمنو ته ان شاء الله چې ښه باست زه خانمه د ایران څخه ان شاء الله چې د نن ورځ لوبه ده کې د اشمت شهیدی او ورسره د رحمت شاه دا څومره ورځ چې دوی ښه نه ځلیږي ان شاء الله چې نن ښه وځلیږي او دا لوبه د افغانستان په نصیب شي بریایي مننه کوم د اریانا تلویزیون د رهبریت غړو څخه د مدیریت نه چې همیشه تلاش کړی ده چې دغه لوبه په ژوندۍ قانوني بڼه په ښه کوالټي نشر کړي